د سورة البقره یہ بوندی درشم نمبر رکو دا لا جناح علیکم نشتد سگنا پتو سے بندے ان طلقتم النساء گجر تلوک ورکی تو سے شزینا ویتا ما لم تمسوهن سے پیری چینوست لگی دلی تو سے دے ٹھبر سر او تفردو لهن فریدتن ولیم مقررول نہیں کڑی دے مہر دے پورا دے دی مقررول سر ومتعوهن او تو سے متعاور کئی دیتا علی الموسغ پتا کتور بندے پو وسی بندے قدرو ہو پو مثل دے تکت دے دو وال المقتر ہو پا تنگ دستی بندے قدرو ہو پاندازی دے تنگ دستی دے دو متان بالمعروف اسباب دے نفع غستل پنے کا طریقہ حقا علی المحسنین ثابت دو دا خبر اپنے کو کار یہ بنگونے بندے وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ وَقَجِرِ تو سے طلوق ورکی دغه شزینه ویتا من قبل مخش پانا ان تمسوهن چې لګې دلی وسته دی سره وقد فرضتم په تحقیق سره مقررول کړي تو سے لهن دغه شزینه ویتا فریضتان په مقررول سره دی مار فنصف بنیمګای ما دیخ شیدا فرضتم چې تو سے مقرر کړوي الا ان یعفونا مگر دمر خبر دو چې کچره بخشی دغه شزینه وی او یعفو والذی ولیا مفی کئی اغا سڑی بیده چې په لوز دی دشه عقدت النکاح گنڈا دی نکاح دو چا سڑی دا وان تعفو کچری تو سی مافیو کیے اقرب للتقوی دا ډیر نردی دو پرهیزګاری تا ولا تنسوا الفضل بینکم مویریه فضیلت پمیوز خپل شي چې الله تو سي تدکړه د چې یو دم الود وستا ان الله بشک الله پاک چې دا بما پیغس بندي تعاملون چې تو سي عمل کوي بصویر لدین کدا حافظوا علی الصلوات حفاظت کوي پټول المنځ بندي او صلات الوسطا خصوصا په منظم ينزين بندي چې مزدیګر میز دا وقوموا درجی لله الله پاک تقانتین عاجزی کوین کی فَإِنْ خِفْتُمْ بِكَجِرِ تو سے ڈریجئے فَرِجَالًا جنگی حالت وی فَرِجَالًا بے پپشے بندے پپلی بندے او رکباناً ولیا پسورلی بندے لمیس کئی فَإِذَا مِنْتُمْ بارکل جی تو سے پامن شی فَذْكُرُ اللَّهَ بِيُدَئِي ذکر کئی دا اللہ پاک مطلب دا چلمیس کئی کامال کسرنگ علمکم چی درشالی کڑی دی تو سے تا ما لم تکونو چنوست تو سے تعلمون چی پا بندے پید لیے والذین واکسون یتوفونا چی وفات کڑی شی منکم دے تو سے نا ویزرون و پریر دی ازواجن ٹھبرے وصیتن وصیت کول دیل ازواجهم پا حق دے ٹھبرے دے خپلشے متان اسباب الالحول ترقیو کول پیرے ویر کول دغه شزینه وی تدی غیر اخراج بغیر دی کیر دی استل نه دغه شزینه وی لاره د افتدا حکمو فاین خرج نه به کچری دی اوزی پخپلا بندې کیرینه فلا جناح علیکم منشت سګونه خوندونه پتو سی بندې فیما فعلنا ای اولیاء دی دغه شزینه وی فیما پیغسش فعلنا چی دی کورو کی فی انفسهن پزونه خپل بندے میں معروفن بنے کا طریقہ واللہ اللہ پاک چی دا عزیز حکیم غالب دا چشتان دے حکمت تا وللمطلقات او دے پورا دی تلوگی کڑی شوی شزینا متاعون اسباب دے نفی دی بالمعروف بنے کا طریقہ حقا علی المتقین ثبت دا خبر پا پرزگور یہ بنگونے بندے کذالک دارنگ یبین اللہ لکم بانوی اللہ پاک دے پرے تو سے آیاتی آیاتین اخبر لعلکم تاکلون شاید جی تو سے واقل استعمال کیے